بسم الله الرحمن الرحيم. غزلنا مخ کې څو شعرونه راځي. د زخمی زړګي مې یو الله خبر دی، بیا ساده لاله پس شي مرور دی، د دوبۍ پرناګانو کې خپایم، د دوبۍ پرناګانو کې خپایم، د زړه کور خو مې یارانو پې خبر دی. شعر دی خټک صاحب، د بې ذوقو په محفل کې مه غږېږه، د بې ذوقو په محفل کې مه غږېږه، دا شاعر دی وای په ګډو وډو سر دی. مننه مننه. شعر دی، نه بنګړي راله چا راوړل نه نکریزي، نه بنګړي راله چا راوړل نه نکریزي، اے حیات بیلتانه سا اختر دی. غزل رز دی، ډیره موده وشوه خواله نه راځي، ډیره موده وشوه خواله نه راځي، اوس که ګوګا له خیاله نه راځي. شعر دی چې اوس په اخترونو پوری شوی اور، اوس په اخترونو پوری شوی اور، بڼ ته بابا جی بابا له نه راځي. دا د نوي دور دا ړندې قصې، دا د نوي دور دا ړندې قصې، هر چا له ورځي خو ماله نه راځي. ډېر ښه، ډېر ښه. دا د نوي دور، مننه. دا د نوي دور دا ړندې قصې، هر چا له ورځي خو ماله نه راځي. ممتصب، یا خدایا اوس بیا به ګوتې شمارمه، یا خدایا اوس بیا به ګوتې شمارمه، بیا به مسافر سو کال ناراضی. یا خدایا اوس بیا به ګوتې شمارمه، بیا به مسافر سو کال ناراضی. شعر دی، مور ورلا صاحب د بنگلو ورکړه، مور ورلا صاحب د بنگلو ورکړه، چم ته اوس هغه کلال نه راځي. اوله مختره چې زړه کې پر هارونه جوړوي ورلا، زړه کې پر هارونه جوړوي ورلا، چرته دی حیات خوشاله نه راځي. او مختصانی ده، خې پخې